السلام عليكم يا جماعة ملګرو، دا له موږ سره یو کور راوتی دی، تقریبا په 1600 فوټ کې دی. څلور کمرې لاندې دي او یو کچن، او درې کمرې یو کچن په پاس دي. تاسو ته به اوس دنده ښایو. د بهر لوکیشن دی، فریش کور دی، ښه ښکلې غټه لاره ده. دې کمرې سره خپل ټول واشروم دی. دا سر به تک کم را ته به هر طرف نه تم لا تو په دې لاندې چت کې سلور کمرې یو کچن دی. اوس به موږ خېجو برا چت ته. دا وتره به هر طرف نه بل لار ده برا چت ته. بیا دریم چې ته په وړی ختی دي. دا سر جنرل واشروم دی. چت سر جدا کچن دی، برم پر لاندې طریقه چې کومې کمرې دي. هرې کمرې سره خپل